دلس د پنزلس شپارس ولس اتلس نو ای کور خراب خو په حساب کې دی غلط پن دا چی چیر کشیشدم زما په سر کشیشت چیر کشیشدم څکه کور خراب لري کته چی دانه اوس په سری چی په څټ کې راتوي کې خو تا راته راو ما په چل کشیشدم او کور خراب ماشاءالله ماشاءالله چشم بدور چشم ما روشن پر دغه ځینو نار پر کړی والا ولیا قربان ول د لوی اخترو اختر په سهار راسا وز بدر ووزم تورسترګ سر لاسونه دک دک تنگ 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 دک دک تنگ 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 دک دک تنگ دک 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 تنگ خرستک تنگ پرستک تنگ خرستک تنگ ډیر شایسته ډیر شایسته ډیر شخو نن ته سلیونی چې زما اوشو اواز سره خوار زوی د اختر دی مبارک سه د نیو کالوی دی مبارک سه د سنگار دی مبارک سه د شیرین گفتار دی مبارک سه قدم رواخله د رفتار دی مبارک سه ته لیونی سوی که دی دماغ خراب دی د اختر مبارکی خو مسار د ادگاه د منزه سر آلی در سر اومی کلا ای آغا د خیرین کالوی مبارکی دی ورکسی آغا نو چه مبارکی و چرا سره تیر بس ولی ما چې ولد مسپلټی چکرا سره تیر 15 منټ به می سانی ولی ول غسر به می صاحب اندس ول چې پر دې به و بیردم سره عمره بیا به می سای لا کړل مبارکینو پدا کالوی کی خوند کی اوس نو نام خدا ځان دی داس یو غرب درولې دی خاص لکه د چمن بس او به خدای نه ده بس ته د خپل چای وکه مغزه می نور مره خو زه سل کارونه نور لرم ګل بابو صدر تو چې څنګه ستا د اوسن پر توره باندې پریوتی چای خلاصه خپل ځان را سخیس ستا د اوسن په ایثار کې داسې را گیر سوم لکه او لکه مژک چې په تلکه کې راګیر سي شک بریتونه رډې سترګې خېته پېڅي او کور دې ورته خراب نه سه موږ یې د اوسن په تعریف کې د الفاظو ملغلرې ورباندې خونی کړې او دې د خېت شوي مژک خطاب راکړي ځه خیر دی پروا نشته دا دې هم ستا بلا واخلي ته ولاړه ولې را تیره سه دلته ول واوړه را واوړه ببو یاره نه نه واوړه را واوړه ببو یاره نه نه واوړه را واوړه ببو یاره نه ببو یاره نه نه هڅګه خود بیر ولما استرګي د ډکی ته پنچې دی بابو استرګي د ډکی ته پنچې دی بابو زدې په ډکو ته پنچو وشتلې یم بابو اړه واوړه را واوړه بابو یار نه نه اړه واوړه را واوړه بابو یار نه نه اړه واوړه را واوړه بابو ګراني ی شرموک شرموک دا وسر کته چتیکه هه اسنه ته شه کې جړغوا زه ډیر کوچ راي مکو زه نه خو درته ومل چې مور کې را روان د څور می اشاره درته کې تلکه بي زوګي جګ جګ غورځه تم غلطه ولا کا ګټه ده صحیح وای مور ی تو خو ته شېسه او شېسه خود شېسه خو په بیغوروم بیړه رغر ککړل دا بابک چې د سار راسي ډانس درته کوي اتانه درته کوي فلمی رومانټیک ډایلاګ درته ویل هغه شې سي دي کا هغه شې سي دي نو مام څه ګناګاری نه ده کړې زم دایمه لګایم
د خپل منکوا شریک حیات طبیعت ور خوشاله کوم. هلته په پردي واده کې مې د ښځو پاتره نه ورګټ شوی چې دونه کلک پیغور دې راکړ. او چې نصیحت کوې ورش هلته بابک ته وکړه چې د سهار راشې کپڼۍ درته اخستی یم، لګیا یم درته، دانس یې درته کوي. هغه ښه یې دا هغه مې هم دی طبیعت ور برابر کړي، که د هغه زما دا ډایلاګ په یاد و بیا به په ګرد ژوند حرکت نه وکړي. مور هغه خو نو تا منمه چې په زور زوروره یې، پر بابک ډېره زوروره یې، دونه پر زوروره یې لکه دې ته چې بیا زه غټ مات یم. یا ته دا آل ماته راکړه چې دا آل تا ته درکوي چا چې بابک دې ماته جګ جګ غورځېدی. لکه موره د خدای په کارو او د بجلي په تارو کار مه لره، بس پرېږده په ټوپر واچو هر چا چې راته وایي. یا خو ورته ووایه نو ولې په ټوپر واچو؟ د هغې پر ما باندې شک دی. شک نه، یقین مې دی. یا مورکۍ ته بالکل بې غمه اوسه، دا د دروازې غوږ نیوکه زما عادت نه دی او نه ماته مور پلار دا راښوولي دي. یعنی دا د دروازې غوږ نیوکه زما عادت دی. اوري اوري بچکه څه کوې؟ خو ګودړ مو راته جوړ کړي. خو یې ګودړ نو بل نو چی شي؟ ته سپینې سترګې ورته ولاړې دا خبرې ماته کوي. مور دا نو وایي چې بکرا جب بکری کو مارے گا سینگ تو بکری بھی مارے گی بکرے کو سینگ. سا مطلب؟ مطلب ادا دی چی دا شیشے پا محل کی او سے بل سوک پا ڈبرو مولا کنستا دا شیشے محل با مزل تو کری بھی مورا. یہ در پوئے کا دا ما سر دی دیر سالا کی نکی کنی دا پنزا گزا زبا بے پال کیور پریکم. یہ ما سا چلا کی کڑے دا ما سا گناہ وکڑلا. بس بس زما د مور د پلار عزت کوه، په احترام ورته غږېږه. خبردار که دې آینده په زوره له غږ ورته کړی ګنې زه و خدای که مورکۍ درته وخشبېده او بابک یې درته پم کړي چې سبا سبا د دې کور په منځ کې دیوال تیر کړي او د همېش دپاره موږ جلا کړي، وېش راوکړي او چې وېش راوکړي بیا خبرې بیا به څه کېږي. یعنی خپلې بنګې بوزې ورته کوه. زویې دا ارمان مې ولکه پوره سو چې تی به جلا کښېناستلې. یا یم مور پوه مې کړله، دا دې ستا په مخ کې م دمکۍ ورکړه. آینده به دام خیال کوي دا خپله پنځه ګزه ژبه په کابو کې ساتي. او له تاسو هم دا خواست دی موره چې دا خپله شپاړس نیم ګزه ژبه به د خولې په صندوق کې نغښتې وډلې او کت پر کت ترسره ساتي. په کت پر کت خو پوهېږې که نه مور؟ ته د ماینې په سر ماته دا رنګه سپکې کوې خپلې مور ته. یا مور خدای دې هغه ورځ نه راولي، خدای دې هغه ورځ نه راولي. بس څه وکړم، مجبور یم لکه ته چې پر بابا ګرانه. دا بیا خالق تعالی پر ما دنیا ګرانه کړې ده. ودرزېږه دا د شکون رنګ اخوا. بچکه څه کوې؟ ما څه غلطه خبره ورته وکړه؟ تا غلطه خبره نه ده ورته کړې، ډېر غلطه خبره درته وکړله. ډېر راته وکړه؟ څنګه غلطه خبره راته وکړه؟ دا هغه چې شکونه اته لکه شکون دونه شی نه دی. ګوره زه هر څه برداشتولی شم، لیکن دا نه سم برداشتولی چې دې ته ته شکون ووایې. هغه شکون خوارکۍ که دا خبره واورېدله دی بوڅ به را واوړي خوا به بده کړي. د انسانانو ازر خو درپسې دی چې درپسې دی، اوس به شکاڼه خوارو مازر ګټي. نو په بد رنګ څه وایم چې اوس شکوڼم ستا په نظر کې تر ما زیاته شهزاده سیف الملوک معلومېږي. ته پرېږده چې شکاڼه ته څه وایي، دا به زما بخت وایي. ډېر افسوس دی دا ستا د مور پر انصاف باندې. هوی دا دونه کیسه ولاکه ده. خیر ته خوا مه بدوه، دا مسله خو به زه اوس دستي درحلکم. بس ته کښېنه، زه اوس د نیکمرغۍ زیری درباندې کوم. ته خبره واوره، چیرې روان شوې؟ زه مه کوم یو ځای شکوڼ پیدا کړي. شکوڼ؟ شکوڼ څه پکې؟ نو ورته ووایم معافي به ځینې واخلم د مورکۍ پر ځای چې هغې ته نه شولې خوله یې خطا وت، هغه یې چغال شوی. ته پرېږده، که چغال واورېدله نو څه څه خیال دی چې هغه بېخي د خوشحالۍ دی جګ جګ وغورځي، اوس بیا په چغال خوار ازار ګټې. خو تېره وشي چې په روی زمین باندې هغه کم خزنده دی چې تر ما زیاته خوا ګرځن خیرن او لړلی دی. خو
خواګرزن خواګرزن ته ودرې زلج دی سوچ پر وکم چې دا څوک کېدای شي څوک کېدای شي ای ودرې زړه د کرونا زده کې ډېر وربوز یو ولې پخ څنګه پخ پر چی شي پخ خو د اختر مبارک درکو دغه یو پینځو سیستا دغه یو ستاد زوی دا بلې ستاد مژو ته ملنډې را باندې وایې که لیونی سوی که پسخن را باندې وایې ی په دې کې د ملنډو څه خبره ده خو د اختر مبارکي درکو مبارکي چې تر زر روپۍ یو روپۍ هم کمه یي په ولایې کې وغواړم په ما دې هم د زوی د نژور خیال راځي یار نن خو دی غټ درته مات نن که دا ټوله بنډل راڅخه وغواړې لا بیا هم ستا په سر باندې قربان کړم خو څه وکړم وای اور بې غمه زمانې مې محبت کې سوا خو خیر دغه یو زری دي نو ستا بلا واخې دا در ونیس دا شاباس داسې وکړه دغه زری پټ کړه دغه پنځوسۍ په لاس کې ونیسه دغه یو پنځوسۍ ستا د زوی دا بل یې ستا د نژور خو هغه زر روپۍ پټې کړه دا پنځوس ور ښکاره کړه ورته ما کې هم دغه پنځوسۍ راکړه سمه ده دا زری خو به زه پټ کړم دا په چاسۍ به ور ښکاره کړم وفاته دا سل روپۍ سوې دا ته په خپله ورکړه ما مه په بېزته کوه کور خراب یې نو ما ولې په بېزته کوې السلام علیکم جان من جانان من ګران بابک جان من هاي مې پټو او مې لیدل د سرو شنو نوټو بندلانې من بچه گل خندان من دستور گو تور دزغه درمان من بیا بیش تا بیشی پریش ده بابا کترا و لارسا چی داد اختر ده بارکی پم پلمخو ده پشتی کمانیانی ده شدر وسی کم مجرم یو اختر و بل اختر ده غیج روغ بر سرکو ابیانو درست کالستا لغتی دی اوزموشت شدی لغتی مغا لغتی دی چی ده بچی گوتی نو که ده تیرو پینزه دیرش کالو سنه ده گرساوی ده سری تر زرتنی ده پوری وری وزی کور خراب یې مبارکي بیا توری که سپینه خو او په ادګا کې مې سره وکړل مبارکي بابک جان تاسو یې وفرمایل مبارکي تورم کېدای سي او سپینه م کېدای سي او په ادګا کې چې مې سره وکړه هغه داسې توربخونه غوندې وه خوند یې نه و توربخون نو دا سپینه یې بیا څه ته رایې سپینه دا رنګه یې بابک چې له هغه سره یو سرکۍ یا شینکۍ نوټ هم مل وي بیا نو رنگینه مې ماجبینه مې او ګلورینه مې او زه په ګلورینه نو در ملامت یم ولې نه موږ بیا چاله ګټو زوچ په دا ورځې وتات نه کوم در نو و چاته بیر کوم ونیس دا یستا او دغه به ونازو ته ورته الکه تکې چې داسې برګ برګ ورته ګورې در ونیسوم بابک دا خو نه سرکۍ دي نه شینکۍ معلومېږي داسې بانجاني کلر دی ای زموږ کرنسي ده که نن سبا کورشا دې ډالران ځلې ویشې خو ای زموږ بانجڼۍ دی لرې که بانجڼ چې مو د کور په دېګدان کې سره ویشي لمبد ځینې کېږي تا دلته بنجنی نور ساته ونیو دا پټکه دا هم نه دی په کار د بنجنی رنګ سم نه بد کیږي اوس ای رنګ خو ستام و بنجن ته سوی نو و صدر وک په ګولۍ دی وولم کله د باندې و نالی ته ورڅس یا په ګولۍ مور مم په نالی کې ورڅو دا شو وک چاړه را واخله پر غاړه را کشک په فریزر کې م بند ک ان شاء الله یو درې سلور میاشتې د بنجنو شلم به پراماته ولای شي هغه د نازو عمره راځه راځه نازکي راځه تم دا ډېر عمر نه بې عزته شوې دای دې مې د بې عزتۍ وساتي دا ته څه وایې ته مورکۍ راغلې ول بابک چې غواړي نو زه ذکر رالم هو زه ښه سوچ رالې په دوخه خدای نه د خوړلې دا یې نه غواړي ما ول دا د اختر مبارکي مې در کړې وای ونیسه زویه دا ستا د اختر مبارکي ده ونیسه وم عید ده وای خانو ولې د خلو وړې ته ورته ونیوله که ته په شرمېږې بیا یې مور پلار ته ور واستوه د هغو خوارانو پرته دوه هفتو راشن پراتلی
بابا کا دا در پوکا دا دی خدای پوکی زوی دا زنسم پوکو او سیدی و فرمایل بابک جان خدای دی مشتول پوکی خدای دی مشتول تا دای پوکی اول تاسه یا ماسه بیا هم او شما اول ما بیا تا اول ما ولی وام کم سړی چې دی شي زیات ضرورت محسوسوي د هغه نوم اول اخیستل کېږي نو ځکه مې ستا نوم پر خوله اول بس د طلاق زو کښېنه دلته الرق د څه شي الرق حال به نو مورکۍ درکړی وي الله کوم د عیدګاه څه چې راغ چې پسه مې الال سره ونډې ونډې مې د چا او چا کړې دي ورواستوله برخه او چا چا برخه زموږ کړه راواست دغه حال درڅه غواړي دال بنو مرکی در کړی نو ما ته ولې تکلیف راکې اې د بنجړی نوټ تکلیف لږه چې نور تکلیف هم راکې اې خانه خراب یوم د مور سره د زپښتنه نکو ستاسو خال غواړم دا تکښنه وم ټکی په ټکی حال راک سونو خوشکې پلار ما چول زه خوشکم ته خو تر مالا تر دوس پر مطلب بس د تعالی کزو چن راکا حال راک حال نو داسې دی پلار چی سکه ما چول پشی پر او گرزه ده چیش ده دا وقت ما خوب المور و پلار تا نو رو باسته وله تیز ما دا خواست پا خیرات که کبول کن تا دو غوث زیاده مستنی که نه نازو دا دی دیر غلط سوچ و حالی ده دا سی کسا نده مستنی کم لیکن دو نه پترات ولا کم دلته په دې کور کې تر ما زیاته مستایکین متاثرین پزانختین بخیلین او آسمان سچین انسانان سته تر ما زیاته په هغو ثواب دی نو بابک جانه زما له خوا یې بیا ته په خیرات کې قبول کړه خیرات دې خدای قبول کړه زویه ستا څه خیال دی چې زه بیا نو نه واخم خوا مې پر ګرځي وای د مرور برخه خوږه ده دا د مرور برخه بیا خدای زما په برخه کړې ول تکشن تکشن مرجان دنن کاروایی بیانی د چیش کاروایی سوی مرجک د قومی اسمبلی او د سینټ کاروایی درته بیانوم تا عجب خبری که مور زموږ کرنو کله پر ساینس پر ټیکنالوژي پر معاشیات پر سیاسیات باندې گفتو شنید سره کېدی ای خواشی ولی په زکه بوسنی ولی دا جوړ ولی دیواله ته کوښ دی ولی دا ولی داس دا روزمره کاروای د زموږ د کور غبل نه بل چی شي ستا اے بس بند کړه تا تکرر دی نه هم در خلاصه دا برغزوته اته می دیک په اورې شي دی هغه راسس بزل کیش کیسه دا سیده بابک جان چې څه وخت دی څه رالال کی له پوسټه وې استلسو ته خو نو راسولاړې بیا نو ما عمر کې ور پاتې شو او بس بیا نو د کور د روایتو په مطابق مو دوه برخې ځان لره وګرځولې او درم تقسیم کپ کلیو پکورو یو ام دا برخه می ستر اثر تقسیم کی دغه راغ چینو را کل تقسیم کی دی بابا سوری مطلب پاغه روایت په مطابق من تقسیم کړل مطلب چاسی ب کلو را وړي هغه په مزل درې ځای کا هغه په ملته په دروازه کې ودرې مال ودرې موجم پسال ال کړی دی بس کورته به مرامنډه کړله د ده برخه به مو په کاغذ کې برته سره ورو پېچله یوه برخه به مو ده ته ورکړه دوې برخې به موږ ځین راوګرځولې که به چا کیلو راوړی وو پاو به مو ورکوي که چا پاو راوړی وو چټانک به مو ورکوي داسې د چټانک والا هم پکې شي ول هو د قربان اکا زوی تقریبا یو پاو غوښه راوړې وه نو ما ویل یار دا ولاکه په دا ارځي بابک جانه چې اوس ځغله وم راځغله وم بس د ده په مخکې مو یالته زله تقسیم کړل زله درې ځایم کړل هغه دوی سیما ځین راوګرځولې یو چې ټانک مې د ده په جیب کې وکښې شو ما زوی دا ډېره درنه ده لږ کومک راسره وکړه زه یې کاډه نه شم پورته کولی یو سستی کره به مېلمانه راغلي هغه مېلمانه په وخوره څه بیا یې یوړه یا بابا چې شی وړله دونه وخښمې دي سترګې دی رډې راوکتې مخامخ د زمانه کا تاجر را روان و هغه ته یې ورته څه کړ ما ته یې ویل زویه تر ته خو په سپیانو ثواب دی ما ګوتۍ لره اخیستې ده زویه تا څه نه ورته وویل خو پر دا پزه به دې غاښ ورجګوئ یا بابا که ډېر مې سپک کړې ډېر مې بې عزته کړلې ګرڅه په مځکه ننوتئ مال زویه د سپي د بلا راباندې شي کم سې کم که یو ورځ نه وي بله ورځ خو یو اډ چیچي موږ خو که په یو اختر په بل اختر نو کوئ پیدا مو کوئ پیدا مو کوئ که مو نه کوئ پیدا بیا نو دې مار ساړه چار درست کال شلغم چټنی اچار
اوف زه ما دیګ بم را سوزلی چی راته مزدوران راته ګرځي چې کومک به را سره کړی. او نو نازو نازو خیر دی تیرې که پروا نه لري، پر دا کوچني کوچني اسټېشنانې مه دروه، بیا به پر غټ جنکشن ورسره ګورو که خدای کولاو. زما په ذمه چې کوم کارونه وه هغه خو ما وکړله، دا دې خو د دې کار و. زه درته وایم دا د کراري مجلس دی لیونۍ، اوس یې بیخي مخامخ میړه ناست دی، غیبت یې هم نشم کولی. بیا چې سره جلا شولو یو ځای سره کښېناستلو په تنایي کې، بیا داسې ورته پمپ کړه، داسې مې ورته پمپ کړه چې مړی یې له ګوره را وکاږه. ما لکه ته دا مړی پرېږده بم د ژوندیو غم وخوره، دا کیسه راته وکړه. دغال دال نو بس دا دی بابک جانه چې بیا دی ولاړ، زه دی ولاړم. الله خیر سلا. اسه دا مخامخ کور والا برخه راوړه. اے بابک هغه چیرې راوړله؟ خو په تېر اختر مسلام دعا ورسره بنده کړې ده، دروسه لا بنده ده. څه وایې؟ ته ټولو لویه برخه خو هغه راواستوله. دا اوس ته څه ناکجاتې وایې؟ په والله که دروغ درته وایم بابک، یو منې د پسه وزنو شل کیلو موږ ته راکړو، شل کیلو دوی وګرځول. نو بیا تاسو هغومره مو ورکړه چې څومره دوی راکړی وو؟ مال سیال چې تر سیال کم سي پزه یې غوټه پرېکړه، بلکې د دوی سخاوت زه دونه جذباتي کړم بابکه چې دا خپله ایسه خو مو ورکړه چې ورکړه، د دوی ایسه ممبر ته ور واپس کړه. ما وړی خرس دی یا څه وایه کور خراب د کومې خواخ پاتې سړی دا اوس ته رښتیا وایه که ایله دې مسخرې پسې راخیستې دي. یا په والله که مسخرې درسره کوم، له پلار سره چا مسخرې کړې دي؟ نو سمه کیسه راته وکړه. کیسه نو داسې وه بابک جانه چې څنګه دا کارونه موږ سره ختم کړل، بس آخري برخه تقسیم شوله. زه را روان شوم د کور په خوا، دا ویلي ما بین ته چې راغلم دروازه وټکېدم. سړی دا څوک دی؟ دروازې له چې ورغلم دروازه چې مې خلاصه کړه، په ګلۍ کې مو وکتل شاوخوا، نه بني آدم شته نه بني آدم زاد شته. سړی دا چا وټکوله؟ دی لاندې چې مې وکتل لرې، دا ستا له لرې یو دونه 15-20 کیلو غټ ډک لرې پروت دی. سړی دا چا غورځولی دی؟ داسې چې مې وکتل، نشانونه چې مې وکتل، مخامخ د پتېګیا کاله کور رسکېدلی دی. دروازې ته چې مې پام شو، د خپلې دروازې ته کاغذ یې پر لیکلی دی، پر لیکلی څه دی بابکه ته خبرې؟ وایي لرې به هغه خوري چې لرې لرې. یاره دې خبرې دونه زور راکړې، دا د دوی په لرې خو موټان ډک کړل، ورکش به کوي بېرته د دوی د دربند په خوا. راغلمه کور ته، بس دا خپل لرې مو د پسه لرې مو راواخیستې، په سټ کې مو کښېښوي، هغه مې هم راوړی د دوی په دربند کې مې ورته څکې. راغلمه کور ته، د کور بیا دا ویلي بابین ته چې لا نه یم را رسېدلی، شر شور دی، شخول جوړ شو په ګلۍ کې. د دروازې تر درد چې مې ورته وکتل مخامخ، چې ګورم په تېګۍ اکا تر غوژو په لرې کې ډوب ناست، خلک یې تر غوژو را کشۍ راویستې، هلته مخامخ دغه نه ده نلکه په ګلۍ کې، د تناره سره و هغه ته یې پرېستلی، مضبوط ته یې سرویس کړل. ځه ول چې د خوار کور وسو هلته شوس، د یم په دا شل کاله نه ولمبېدلی، ښه بې سپا کړی یې. او بابک جانه بیا یې پر تړه باندې پرېستی د وچېدو دپاره، اوس بېګر سره استري کړی. دا کیسه لږ ژر ژر وکړه، پر سر مې درد دی، زه ځم د سر د درد ګولۍ خورم. په سر خو لازما هم در شو، ډېر درواغ مو وویل، خدای دې ترا تېر شي. یو بله کوچنۍ مختصره کیسه ده، خو دا د چا فون دی؟ زما د دوست فون دی. وبښئ. الو شرکه، څه شی یاره؟ پرون مې نه درته وویل سر مې نه کوي در خلاص، چې زه نه سم در سره تللی یاره، مریو کاغان ته زه منم چې زما پلار کروڑپتی دی. او په دې کې شک نشته، لیکن د داسې فضول خرچي د پاره او ماته دی پیسې نه راکوي. یار سر خلاص کړه، ما اوس 50 روپۍ د ماته د عیدي د پاره راکړې، هغه مم برته ورکړې په دې احساس چې ما ویل یار ګورو چې دی د شپې خوب ورم سي که نه شي ور. څه شی غلا وکړم؟ د پلار له صدرۍ، د مور له پیټۍ، د ماینې زیور غلا کړم؟
کور دی خراب نه سه دا توس ما ته کمی لارې لیکراشه یار الکه څوک دی دا بند کړه ټلیفون ودرې بس زه مغزه ور برابروم د پلار نه ستا مغزه در برابروم او یار ته ما ته دا څنګه لارې لیکراشه یار تیر وار مې لا بد وکړله چې زیارت ته درسره ولاړم په دوکه مې پیسې ځینې ترلاسه کړې تر اوسه لا نه یې معاف کړی یار اے بس بس بے شرم چې ته څه ویل څه ویل هلکه زه دې په دغه وجه د یاران دوستان څخه راګرځو یوه ورځ خو دې ولې چې وکندې تورې لګې زه خو بابا که دا ستا په خوله کوم دوستان خو نور هم پیدا کېدی شي مینه یوه نه څلور نورې پیدا کېدی شي مګر مور پلار خو نو نشي پیدا کېدل ته دا کیسه لږ مختصره که یو وارې مې درته چې زما پر سر درد دی زه زمن ګولۍ خورم او هغه کیسه دا رنګه وه چې په دا برخو کې کوچنۍ یوه توله قدر د لم ټوټه هم راغلې وه نو دا م ستاسې بې اجازه ته د یو چا کره ور واستوله بخښنه غواړم خوا به نه راڅه بدوی بابک جان د چا کره دې ور واستوله په دا غرض مې نه ور واستولو چې دوی بیې وخوري غوښې خو دوی دونه ټولې کې پر دا کلي وګرځي چې تر دا بل اختر یې بس وي په دا غرض مې ور واستوله چې دا خوار چې و په تیاره کې څو میاشتې له مخه ګزار شوی وي پزه یې زخمي شوې وه نو دا پزه پر بد واوښتله د ملهمو د ټوپ پیسې یې نه درلودلې بیا ګیرج والا خدای پر مهربانه کوي مستري هغه ګریس ورکول په اګریسه یې غوړوله هغه نوره پر بد واوښتله نو بس دته مو راستوله مال شو دی په ځکه به پکوړې دته څوک شه یو منټ په تسلي باندې کیسه واوره د خبرې مابین ته مه لوېږه لکه سوړ مچ یا خبره واوره نو دا ما ور واستوله دا د لم ټوټه ما ویلې په ګریسو په موبلای له غوړې تر دا بهتره ده دا په ځکه به په دا لم غوړې ګوره دته زما پلار شه یاو ما د دې د پلار نوم واخیستی بابا خو ته ګوای یا خو هغه مې یو څو میاشتې د مخه چې د غزار شوی یو پزه یې خوش کړې وه دا یې ما هغه ته ورسولې څوک په ګریسو پزه غوړوي یو ضروري اعلان واورئ اوس اوس د سورګل لالک کو زما د ګران بابک فون راغلی و د هغه اختر مبارکۍ له راځي د هغه د استقبال تیاریانې دې وکړل سي اور اویلي دې جارو کړل سي کور خراب خو اکباره به دې غږ کاوی تللی به وای د ماجد په لوټ فکر کې به مې اعلان کړی وای ټول کلی به مې و درناوي ته ور اغوښتی وای د دې سورنا څه ضرورت و چې په غوږ کې دې راپوک دا ډور چې وي او سرنا نه وي هغه ډور څه خوند کوي ډېره دې پر سر نه ده کښېنولې ته وا خواته څه کور خرابې څه ګوره دا نن په کس ته داسې کوي که د لېونۍ اوبه وڅښلې سم سه سړی چیرې ولاړ شي یاره چیرې مخ درته ونیسي دا د سودا لیست دی دا اوس په ما راوړی کې ته راوړی کې په ما راوړی نو خو پیسې راکړه په وخت کې به دا سودا راورسوم میلمانه را روان دي او کې ته راوړی نو بیا ورسه راوړه ته راوړه څنګه کوي دا ته وایم دا سودا څوک راوړي بابا کار څکه کور خرابې خو غوږ دی راکول نو خو دوه درې واره مې په قرار هم درته وویلې خو تا نه اورېدل یې قراره دې د دوی سر وخو دا څه ترا قراره ده عجبه خلک نه شرم لري نه حیا لري چې هر څو ځان ځینې وپېچي چې هر څو نفرت ځینې وکړي چې هر څو توبه مې د خدای قصره په پښتو پوهېږي بیا هم درته راسې په خپل کور کې درته ناستې په سترګو کې دورې دورې درکېږي دغه یې لست خانت دی ورته و خراب نس پیسټری هم لیکلی دی کیک هم لیکلی دی او جوز بادام پستی کاجو
وای خاوري وخوري بابک جان پروان لري دا خو نو پیشیږي ګوره هغه د خپل زړه ټوټه وتا ته درکړې ده دا په کال کې ورځ راځي کې ورځ نیاز واخلي ساسمان به ونړېږي د زړه ټوټه یې ما ته راکړې ده د زړه ټوټه داسې مفته نه ده راکړې په هغه زمانه کې مې 1000 روپۍ ورکړې دي چې په نیمه ډوډۍ به مې 200 روزه گزاره کول ته ما مفته یې راکړې ده د زړه ټوټه یې تا ته ونه کړې ده ښه بابک که نن دا ستا ټولې بدلې له دوی څخه واخیستل سي او دا سودا هم پر دغه ځای پاتې سي بیا یې څنګه بولې زما خوار دوی نبخت چیرې هغه ته ټوله ماته راپرېږده بس چې ما څه درته وویل بس تا هغه ډول کوه وایه که تجویز قابل قبول ولو دغه دوی سودا پر دغه ځای پاتې سوله نو خو ډېره ښه خبره ښه نو غوږ راوړه Подійки би карав карав за стегає жам чесок Йоганна. Е, це кахан храпі! Кого ж драконки? Добре, за покошенька подир такому чесок Йоганна. Дай-сі, ти сам гада сургу ліра. Аварі. Чалу лаго, хали аварика. بخی گورنر صاحب را روان دی خونغوڑی چی دا جارو پا دا پزور چخکم مامور پلار روان دی چی مامور پلار چی راس خواران تا دا انسانانو پا نظر نکتل کش دا دی دا بخی نوابان را روان دی ده کچیری نیکه بابک پلاس ندار دی سرگل تلاس روان چو سر چش دی لطف کنم یه تیگر سه شرم لری که نلری مادر تل سودا راوری تی دل تناس سرونه ممبر زر ول دل کس قابلی چرگان سودا مز ام دغیو بردا لس سر گای دلو دو در کیلو کاجوی پکیلی کنی دی کاجو دیر ستوخم یواده ول دای نی چوی خوری ترناس اعلان نکی بیا ما ورتو سیدی خیر دی ستوخ خدا خدای دی پتی نراوری پیسې راخه زیاد ام سایگان دل خوان سره غواړم تا دا پیسې راکوې که نه راکوې که دا صدرۍ در باندې پاډې پاډې کړم ته وده صدرۍ لکه دغه یوه دانه ده کور خراب یې اوس دا هم راباندې دره ایله یې که درکوومې وم کور دې خراب نه څه څه شي دې خوړلې دي ودرېږه 50000 تا ته وایم 50000 روپۍ خانه خراب یې ای دیش زره دی پر پینزه ویش را ودره ولی چش پر اولی کور دیور تاوا خراب نسی بابک جان اوز خوبی دی نورم خواهر تا با دسی خواه تا که زوام چه تو پنچه پلاس را غلی وی گسر می زان زینی خلاص کری وی بس دقا خشم تراخیر برقرار آسا تا بابک چه سنگ می در تاویلی دی اغا دور کوا زبور سم د دمان دی جای زبوا اخلم د خیش خشم غوړ زو مازی ته بيدار ورڅ کار و چلو کدي چیر کار و چلو خوش خوش زلب می څنګه په خنکس یواز د انسان نه نور ټوله تر نظر غیان او شان او رغلی دي خواران د کور د مخ مس په بغب تیریش چې ډوډۍ خوري پښې دام سایګان کر ورته سکی اوس نه دلته لالک را روان دی بابک را روان دی تا چش دی خوزر دی را سبک شی نازو ما پتای و زیری کوی زیری سڑی پر چه دست کهی لکه تا چه بر ما که نه کموش بیا تال رالو بس چک دی نیدر بندی کم لارم در ای خبر رو رغلی چشت پارا وی وز چرالی نو خبر را تا وک پدا کور که خوالا که گر سر سڑی ده خوشالی زیری واوری برد الله زرازه زرازه وی خدای چه اوسو خیر دی نیکه بابک دی راگل یا غی ندی راگلی پا اپلار دی نیچه سو اوسو ای مرکی دا پا تا چه سوی دی دا چش دی وی را باندر او غرزی دی اوز بیده سر ویشتان راسش که ویلو مازی خدای جن بچاو کم خبال دا سر سرم دم زکی مزکی وی گیرت لکه چی تکیش زبور سم گیرت لزور زم تا دی اپلار سام بالک ای چش دی درزا ودر تم مزه
خپل سر مه کش کوه. ستا د غونکي سر دی لکه جوارۍ چې د پین په جیب کې کښېږد. دا ته کښېنه، بیا زه در ږغ کوم. کښېنه. اوف خدایه، چپه د لیونیانو کور دی. یزوی ورور مو ونمره په لیونیانو. اوس بیا یو نوی غم، یو نوی ډرامه تیاره سوه. ای شبای خوابک جان، بنیاد خودی دیر شیشی دی. بس نفسی برقرار او ساته تر آخر. دیگه نیدی را رال بس تخو پل گوبر شروع. بس پوس، برای سلانک. واره واره، دوره پر راسی و بیا یو دم خاموش است. اوه په خبرو خبرو کې مې ګر سره هېر شو. د نیکه بابک سره مې د اخترم مبارکي نه وکړه. اول واره د نیکه بابک سره د اخترم مبارکي کوم. مبارکي کوم نیکه بابک، ستړی مه شه. جوړ په خیر د اختر د مبارک سه، د خولۍ د مبارک سه. جوړ په خیر احمد سه، د اختر د مبارک سه، کرکولۍ د مبارک سه. د پلار دې یو غم وخوره. پلار دې په څه حال پروت دی؟ ورته اوس روانې نیکه بابک چې مچې. دا ټوکرۍ واخه، هلته یې کښېږده. ټوکرۍ هر په دی کښې خټکي دي، الوچې دي، زردالو دي. څه خوشبوی بوی تر ولاړېږي ولا. په دا بله کښې بیا عام دي، د زړخوږي زو نم ستې دپاره مه را وړي. نه در زه ځغلي وایه، خو هلته یې کښېږده. دا سندړی دی، انور لټو دی، چونسد دی. ته خو دې ورته وباره بیا د هغه وباسه. بس زما خیال دی چې بیا دوره پر راله. اوس څه شی که ژړه ما ته یې ورسې رسۍ راوړئ. رسۍ خیر دی، رسۍ څه پر زندۍ کوم یې. ورسه رسۍ راوړئ. ما پر تال ډېر سخت پیری پر ناست. بابکه ماته م پیریانان معلومېږي، لکه پیریانان چې نیولی دي. یو کوټګر مو ور راغوښتی وای. یا د کوټګر ضرورت نشته. هسې به یو چواټه ورته بوی کړو، په خپله به سم شي. هلکه څه سره وایست؟ دا د پیری سره ګایده. څه وایي پیری؟ پیری وایي دا چواچه مه ورته بوی کوي. اکباره د نیکه بابک جراب ورته بوی کوي، یا به جوړ شي، یا به د همېش دپاره په کامه شي. چواچه رسۍ ده. بابکه دا چواچه راخیست، ورته بوی یې کړمه. تېراکه شپږمکه راوړه. زیبنه زیبنه، ما به نه پرېږدئ، زه در سره ځم. پیسې مې پیدا کړې، 20000 خو کافي دي که نه؟ بس بس، د بابک جان جیب مې ولی اوس دستي یار. زما پیسې دې وخښه بې. یو منټ ګپه کوم. څه وکړم بابکه، مجبوري ده. نو دوستان ګرد مریو کاغان له روان دي، او زه تر اوسه پورې نه یم تللی. دا مریو کاغان مې لیدلي. نو د دا وجې مې ستا جیب ولی بښنه غواړم. خوا به نه به دی دا وخت ستا په رخصت. خبره وه داچ څه دا پرېږده. دا ونیسه، دا 5000 روپۍ واخه. لس
شپې به د پلار کره وکړې. زه روان یم کاغان ته مري ته ځم له شپې له ته کوم بس 50,000 روپۍ زما کافي دي. نو که خدای کول بیا به سره غواړو بابا که دا ساعت ستاسو په رخصت بخښنه غواړو. Ah! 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 Ah!